د بلخ ولایت د ګمرک ریاست مسؤلین وایي د روان کال په تیرو شپږو میاشتو کې د صادراتو او وارداتو له درکه شاوخوا 4 میلیارده او 514 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي. د بلخ ولایت د ګمرک رئیس د خپلو وروستیو فعالیتونو په تړاو خبر ورکړی. نوموړی وایي چې د روان کال په تیرو شپږو میاشتو کې یادې ادارې 4 میلیارده او 514 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه کړي. موږ له د حمل له میاشتې د سنبلې تر میاشتې پورې تقریبا 4 میلیارده 514 میلیونه افغانۍ عواید واردات لرو او 14 میلیونه عواید صادرات لرو. نوموړی زیاتوي چې دغه ترلاسه شوي عواید د تجارتي مالونو د وارداتو او صادراتو له درکه راټول کړي. همدارنګه هغه زیاته کړه چې سوداګرو ته ټولې لازمې اسانتیاوې برابرې کړي او 24 ساعته سوداګرو، پانګوالو او خلکو ته خدمات وړاندې کوي. چې موږ دلته په دې عزم و اراده یو چې موږ 24 ساعت د دې تجارانو لپاره کار وکوو. خپلو کارمندانو ته مو دا توصیه کړې ده چې 24 ساعت په کار کوئ. نو له تجارانو مو خاصه غوښتنه ده چې دوی هم راسره په همغږي باندې 24 ساعت کار وکوي تر څو موږ بازار ته د بلخ بازار ته او د سمت شمال ته ډیر څه عرضه کړو. د مسؤلانو د شمیرو پر بنسټ په 24 ساعتونو کې د ریل پټلۍ، کښتۍ او نور نقلیه وسایط د حیرتان بندر له لارې بلخ ولایت ته واردېږي.